بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ننبه ان شاء الله د اثار سنن درس نمبر اول شروع کو اثار سنن د په درجه خامسه کې د حديث یو ډیر خو له یو ډیر مبارک کتاب ده چې ان شاء الله متاسدا کتاب پښو سره وایې یو شاک سره دغه درسونه واورو نو ډېر له یو فائدې به متاسته د حدیث په باب کې وشه ان شاء الله او دا درس یو خپل کتاب د ډېر په خولي شکل لیکل شوې ده چې افقی انداز لیکل شوې ده لکه څنګه چې متاسب قدري کنز هدايا په دغه انداز سبویله ک اول کې به د طهارت مسالې بیا باندې المونځ شو هم د سمخ کې وسیتځ نو د هم في قي انداز کې لكل شوه ده د طهارت باب کې به با د طهارت ولا احادیث ذکر کیږي کی. د باب الصلاة با کې به د صلاة ولا احادیث ذکر کیږي کی. نو ان شاء الله ډېر फायदा به متوسطه کیږي کی. او متوسطه به د سبق په شوق سره و او نو ډېر به مستفيد شو او دا خبر یو ځل بیا زو تاسو ته تکرار وو چې متوسد درس طریقه به هم غاوي چې زب تاسو ته 25 منټه 20 منټه 6 منټه 400 درس مطابق کلپ جوړې دا لا جوړاوم به اب تاسو ته ګروپ کې اچوم تاسو هغه په شوق سره اورو یو ځل مو اوریدو دوه ځلې اوریدو څوم چې تاسو اوریدای شئ تاسو به درس په خپل لاس کې پروت وی به تاسو هغه متعلق سوال وی تاسو ګروپ کې کاوشو ان شاء الله زه به تاسو ته جواب در کوم اوخه خبره خو بداوی چې تاسو د دغه نور ځان سوالې کوي خلاصي شکل کې چې درس او سې دوا څه لري ځلې هر څه ځلې چې واورې دا اغه خلاصه چې تاسو ځان سره لیکوي ان شاء الله د اثر سنن یو خپل خلاصه بو تاسو سره جمع شي یو خپل نوټ به د برابر شي او بل فاز ديګر وا شرح بو تاسو خپل ولیکو ان شاء الله نو د درس روکول نه مخ کې زبطاسته د حدیث لفظ تحقیق له وکمه حدیث د عربی ژبې لفظ ده او معنا ده خبره با اردو کې چې او ته بات یلشي خو اسلامي دنیا کې په اسلامي نړۍ کې چې کله هم د انسان په مخ کې دا حدیث لفظ ذکر کیږي نو د غنه کومه خبره مراد کیږي داریک کی متاس ذهن ته د نبی صلی الله علیه و سلم اغا مبارک خبره ذهن ترسي چې څوږي حدیث دا داریک مپوي چې چو دغنه څوک مراد ده د رسول الله صلی الله علیه و سلم یو خبره به ذکر کیږي دا به له چې دا حدیث لفظ دا دے رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر سره دومره مخصوص شوه دا چې بس هر ذکر چې ته حدیث لفظ ذکر کیږي ډایریکت ذهن ته د نبی علیه السلام خبري ارسي اېز دلیل تزورات او سنښتہ چې مو یو دلیل ویا یو چې په دغه دلیل سره ذکر دغه د دا نبی علیه السلام خبري مراد دیږي نه بس د نبی السلام دورنا پېړیو پېړیو د خبرم د سیاراونو د راونې تروسه پوری د متوسطه الحمدلله د خبرار ورسیده زب تاسو ته یوبل مثال ډیر کم لکه مدینه مدینی لفظ چې کلم ذکر وشي متعز ذہن تک کوم خارار سي د نبی عليه السلام اغه خار چې ته د مبارک پکی ده اې د مبارک قبر او پکی ده حالان کې مدینه لفظ په لغت کې چاته ایلی شي خار ته ایلی شي پېښور هم مدینه ده مصر هم مدینه ده کراچي هم یو مدینه ده ځکه مدینه معنی خار شهر خو مديني لفظ د نبيله سلام هغه خار سره دومره مخصوص شوه ده نو چې د چا مديني لفظ ذکر کیږي نو خال کوځین ته څرسي مدینه منوره نو همدارنګه د حدیث لفظ هم ده خو نو حدیث چاته یل شي حدیث مطلب د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره د هغه اقوال افعال دغه حدیث یل شي ان شاء الله دغریو به مور څرا تحقیق کو حدیث لغوی تعریف اصطلاحی تعریف بل خبره تبراس د حدیث شریعي مقام دلیه ضروري موجوده حدیث په شریعت کې څ څ مققام لري حدیث په شریعت کې څ درجه لري د حدیث په شریعت کې ډیر لوی مققام ده ان شاء الله پرو پرو به تاسو دغه مققام اندازہ کیږي څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پخ د دنیا تر واسطه ولا دغه خبره د پوره چې الله پخ خپل پا خبره مخلوق ته ورسوي نه د چه په ذریعے سره د نبی له سلام په ذریعے سره خدای ته کوم تاسو سوچ وکړو چې الله په صرف خپل خبره د نبی له سلام په ذریعے سره مخلوق ته رسول مقصود نه و بلکې مقصودی دا و چې د خبره مخلوق ته ورسیږي او مخلوق په دې خبره تشي پوي شي لک يا ايها الرسول يا ايها الرسولو بلغ ما انزل اليك من ربك سوره مائده وشبهت لم آیات لاپوکس ای رسول بلغ تورث ما انزل اغه چي نازل کړي شي ودي اليكه تاته تا من ربك استا درب لوري نو کومي خبر ورسوه خالکو ته اغه الله پاک ټول قران شریف په نبيله اسلام نازل کړي چې د خالکو ته څه کوي ورسوه اوس سرب او سرب اندام مقصد چې موږ ته قران شریف نبی عليه السلام راوړو او موږ به قران شریف خپل ارخلو خپل ځان نو په کې تحقیق او است ادات کوو زو په کې خپل است اد کوم خپل تحقیق کوم پلان کې مل او خپل کې دنس مان کې مل او خپل کې نه سرب او سرب دغه مقصد نه و بلکې بل مقصد په کې شې و چې د خالق په دغه کتاب باندې تپوي کوي نبی عليه السلام نڅنګونه به السلام خلق په قران مجید باندې پویوي په خپل احادیس و مبارک سره که څا ډیر خلق نن سابوشتاده دي چې د احادیس نمونکرین دی الله دې متاسف و ساتي هغه ځانو ته ځای اهل القران یو قرانیانو نا سل قران چې تماني ته نیم شریعت نمونکر شوي قران باندې او حدیث باندې په دغه باندې زه تاسو ته اوس دلیل ذکر کوم ان شاء الله عبد الله ابن مسعود رګیلان هنر روایت چې سړی نبی علی سلام ته راغ ارازی وکا اې الله رسول دی الله پنس توله کی لوی جورم کوم یو جورم دی نبی علی سلام ته وو فرمایل دی الله پنس توله کی لوی جورم اغه ده چې الله سره شریک وکړځوي به وې چې ا حالان کې دا چې الله پاک ته پیدا کړي به اخسري تطوس وکړه چې دغه نبات کوم غټ جرم ده بیا النبي عليه السلام ته ووې چې خپل اولاد دی الوجده دا دارنسه کې مړ کې کتلیک به اخستہ پوس وکړه چې دغه نبات کوم لوی جرم ده بیا نبی الله اسلام ته ووې چې د خپل غونډې په عزت باندې لاس اچت کی یعنی د غونډې خدي سره زنا وکي الله دې متأسف وساتي که دا حدیث د جواب نبی عليه السلام ورکو اوس د دغه جواب تصدیق لپاره الله پاک سوګه قران شریف کې آیاتونه نازل کړل چې اغه سوره فرقان آيات نمبر 30 ولذین لا يدعون مع الله اله اخر او اغه خلق چې نه ربلی الله سره بل اله کس نبی صلی الله عليه وسلم سېلو چې ته الله سره شریک وگرځې الله پاک یې دال د تصدیق وکا ولا يقتلون النفس التي حرم الله او دوی نقتل وی یو نفس هاغه نفس چې حرم الله الله حرام کړل الا بالحق مگر په با حق سره قتلول شي په نه حق سره نقتل وی خو کا حق وی بیا قتلول شي ولا يزنون او زنان کوي وکړه الله پاکي تصدیق وکړه دا غنه ماله میږي چې قران او حديث د بالکل د الله خبري دي دا اسنه نعوذ بالله چې نبی له سلام دا کومي خبرې کړې د ځان نه کړې نه دا ځان نه نه دي دا د ځان وساتوې تاسو ته خو هغه تحقیق تر شوه هم وی زوی لا غونته اشاره او توقعې چې متاسه په اصولې فقہ کې دا خبره کړې و چې وحي په څو قسمه ده وحي په دوا قسمه ده وحي جلي سایشو او بالا وحي خفي وحي جلي چاته یلی شي و وحی جلی اغه ته یل شي چې اغه جبرئیل امین نبی له سلامته د حروف او د حرکاتو نه بغیر نه د حروف او حرکاتو سره بغیر د کومې کمه نه نبی له سلامته تسکړی وی رسولي وی صحیح شو او اغه په نبی له سلام متخبر رسولي وی چې دغه ته وحی متلو هم یل شي یعنی اغه وحی چې تلاوت کیږي یعنی قران مجید جبرئیل امین علی سلام په قران مجید څنګه بچ الله په کوم آیات جبرئیل امین تویر کړه او ما غارنګې اما غارنګې نبی علی سلام تویر کړه او نبی علی سلام به امت ته ورسوله دخته وحی جلی او وحی متلو هم یلی شي یعنی اغه وحی چې تلاوت کیږي او دویم نمبر اغه وحی چې جبرئیل امین علی سلام په انساني شکل کې عزره خدمت شوي او معنوي وحي او تکريوي يا په خوب او الهام په صورت کې براه راس وحي ورته كړي وي دا ټول صورت نه د نبي اسلام اقوال افعال او تقریرات او کې سكي متاستملاوي دغه تکومه وحي له شي وحي خفي يا وحي غير مطلوب اوس دواله وحي دي خو يو هغه وحي چې تلاوت کېږي لکه قراني مجيد او بل هغه وحي چې تلاوت نه کېږي لکه احاديث نو د وړا یو خبره د حدیث او قران هیڅ فرق نه لري په شریعت کې صرف دوه مرخه فرق ده چې اغه وحي متلو او وحي جلی ده بل وحي غیر متلو وحي خفي ده نو حدیثونه چې څوک منکیر وي هغه کافر ده په اتفاق د امت سره هم درنګې لا پاک نبی السلام تچی اطل ما اوح یا الیک من الکتاب تتلاوت کوای نبی السلامه د هغه څه چې تاسو ته وحي کیږي کتاب څخه او بل ځکه الله پاک سوته یي يعلمهم الكتاب والحكمه چې هغه پیغمبر چې تاسو ته چې خي هغه ته چې کتاب او حکمت كتاب القرآن مراد أو حكمة حديث لتبين للناس ما أنزل ما نزل إليه اوکسدا ټول د دل... دلیل متاستووي په دغه خبره باندې نو قران او حديث يو سيزده څوک چې داونه انکار کوي اپ اتفاق د امت سره څه ده کافر کی نو حديث محترم د النبي عليه السلام دور تر اوسه پورې په امغ محفوظ شکل کې الحمدلله روان دي چې قران څوک په یاد وسات کی اختمو حافظ القران یل شو حدیث په څومره چې څوک ځکی اختمو حافظ الحديث یل شو هغه کس چې یو لک احاديث سندن او متنن حفظ وکي دخت سیلی شي حافظ الحديث یل شي ماشا الله مخک امت کې ډیر زیات حافظ الحديث چا بدری لاکا چا پینزلاکا چا دوا لاکا چا سالور لاکا او عم تور سرا اغه چې ام ریواش بداو هر معشوم هر ام انسان اغه په 15000 12000 3000 حادثه دا یو محبت او شوق و, و. تاسې د امام ذهبي رحمه الله اغه کتاب بیا وکړی اغه د ټول د حافظ الحديث سومر لوی لوی خلک ترشوی دي اغه په کې ذکر کړی دي تاس کتاب علم ده تذکرۃ الحفاظ صحابو کوم لوې لوې خلي تیر شوي دي چې هغه په حديث څخه ول ز د کول به هغه کی اول نمبر حضرت ابو هريره رضی الله عنه چې د 50302 او حدیث په یاد زده کړي او بل صحابي هم, هم و پکه چې هغه عبد الله رضی الله عنه دا هغه هم ډیر حدیث څخه کړيو په یاد زده کړي او ابو هريره رضی الله عنه د د تعداد به 100 کام و نو د مخ کې وختو کې به د حدیثو حافظین ډیر زیات وو بیا چ وخت یې ریدات ریدا د اغه څه کېده حافظي ور او ور کمزوري کېدلې حافظو کم... چې ب کمزوري کېدین او اغنابات بیا د لیکنو ریواټ شاو عام شاو بیا به خلکو څه کول حدیث لیکل کتابي شکل کې نو هغه حدیث چې کتابي شکل کې لیکل شوې دي هغه کې بزتاسته یو یو مشهور کارسان ذکر کم چې هغه ته یل شي صحیح سته صحیح جمع ده صحیح ده او ستا شپګوت له شینې شپږ سه کې ته وګورئ چې اول نمبر صحیح بخاری دویم نمبر صحیح مسلم دریم نمبر سنن ابي داوود څلورم نمبر سنن نسائي پنځم نمبر سنن ابن ماجه او شپږم نمبر سنن ترمذي ان شاء الله سبا ته وو د هر یو مصنف مختصره مختصره حالاتم ذکر کو و ما علينا الا البلا